میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی شکریہ ادا کرنے کے بعد آج کی یہ جس طرح عبداللہ خان نے کہہ دیا اس شمولیت یہ کوئی عام شمولیت نہیں جب سے ہم آئے سیاست سے پہلے جب کالج میں پڑھتے تھے اسکول میں اس زمانے سے تو ان سب کا اپنا اپنا ایک مقام اس خاندان کی لیڈرشپ میں مشیر صاحب کو اللہ تعالیٰ کشور خان مشیر صاحب اس زمانے سے اس کے دوسرے جو مشران ہیں اس زمانے سے لے کر اس کی اس ہسٹری سوات کی ہسٹری اور ملکنڈ کی ہسٹری صوبے کی تاریخ میں ایک نام ہے تو میں میرے لیے الفاظ نہیں کہ میں اسی موقع پر ادا کروں مگر ان سب کا تہ دل سے اپنی طرف سے اپنے لیڈر قائد میاں محمد نواز شریف کی طرف سے اپنے صدر شہباز شریف صاحب کی طرف سے اپنی بہن مریم نواز کی طرف سے اور پوری پارٹی کی طرف سے ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو مسلم لیگ میں باقاعدہ شمولیت پر مبارکباد دیتا ہوں اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آج ان کی شمولیت ایک سوات کی سیاست میں ملاکنڈ ڈویژن اور کے پی کے کی سیاست میں ایک انقلاب ریولوشن سے کم نہیں ہے ہم جب صبح سے نکلے تو یا وہی سے جام بل سے شروع کر کے شاہ خان کے حجرے سے اور پھر کوکارے میں جتنا بڑا یوسف خان گوہر اور ڈی ایس پی صاحب علم زیب وغیرہ ان کی جتنے ساتھی ہیں ان کی شمولیت سے کہ بالکل وہ ایک جم غفیر تھا لوگ جس جذبے سے آئے اور پھر ریاض خان پان میں اس کے حجرے میں جا کے وہی جتنے لوگ اور اس میں جتنا ولولہ تھا اور پھر یا میرے مظفر منخان میرے انتہائی قابل احترام میرا بھی اس کے ساتھ دلی محبت ہے آپ کی مشوروں کی مجھے بالکل اس دن میں مظفر منخان سے ملا میں نے رات کو کہا کہ آپ ہمارے سب کے لیے قابل احترام میں تو آپ چچا سے کم نہیں کوئی بات ہو کوئی ایڈوائز ہو آپ ہمیں ایک واٹس ایپ سے کر سکتے ہم اس کو آپ کا آرڈر حکم مانیں گے اس کو آگے لے کے جائیں گے اس میں اسی طرح لوگ ان کے اسی طرح تجربات انشاءاللہ تعالی وہ سارے مل کر اس صوبے کی بھی خدمت کریں گے اور اس خطے کی بھی خدمت کریں گے میں ضرور چند الفاظ میں ان لوگوں کی بات کرنا چاہتا ہوں جن کی 9 سال اس صوبے میں حکمرانی رہی جنہوں نے اس صوبے کو جس طرح تباہی دی اور 4 سال مرکز میں ان کا ایجنڈا عمران خان کی قیادت میں صرف اور صرف اس ملک میں عدم استحکام پلانا پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے کے جانا پاکستان کو بدنام کرانے کے علاوہ کچھ ہی نہیں رہا یہ میں دل سے کہتا ہوں کہ جو بھی آپ نے ہم تو پہلے سے کہتے تھے ہمارے جوان جذباتی تھے بیٹھ کے لیے ہم نے پہلے کہا کہ یہ بیرونی دنیا کا ایجنٹ ہے اس کی فارن فنڈنگ کیس دے کے یہ اربوں روپے کیوں ہے کیوں اسرائیل نے بھیجے کیوں انڈیا نے بھیجے اس لیے بھیجے کہ پاکستان میں عدم استحکام کے لیے کام کرے اور اس کا وہ اصل چہرہ 9 مئی کو پورے قوم نے دیکھ لیا کہ واقعی اس کا ایجنڈا پاکستان کے خلاف وہ پاکستان میں خونریزی کرنا چاہتا تھا پاکستان صفحہ سے مٹانا چاہتا تھا مگر اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اس کو اس میں کامیابی نہیں ہوئی اگر کامیابی پاکستان اپنی جگہ قائم دائم رہا ایک بات ضرور ہو گئی کہ وہ بیٹھ
بھی صفحہ 80 سے مٹ گیا اور عمران کا نام بھی صفحہ 80 سے مٹ گیا. لوگ میں بات لمبی ہو گئی, ایک دفعہ پھر ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ ورکروں سے میرا یہ اپیل ہے کہ آج کے بعد نکل جائے اور جذبے سے ہر ایک کے پاس جائے, دعوت کرے, مقابلہ کرتے. تو اسی میں مقابلہ کے کتنے لوگوں کو شامل کر دیا. میں آپ نے ان سب کو کہتا ہوں زٹور تو ویم چتاسو سے نبدے کی مقابلہ ہو کے جس عمر خلق شامل کا ہارے ہو سڑے لال شہ دعوت ور کے خلق راہ والے پپارٹے کی شامل کے جس تا سنو میں ساتھ ہم جن شاء اللہ مستقبل ساسرے جن کسی نے فیصلے داسی چا گڑے دے تلخی انسان تڑے زیاد درد ور کے خدا فیصلے کو زگ زوشی چے اولاس داسی ناسوشی نخلے کے زان نہ پے کئی نہ پدے والا چپیوزی کے من سپنزا پنزو سکالا خپل جوان تیر کا زمانی کا زمان تونو بیارزو وزم سرولم جنریشن زم بچی آگی پا دوم روخ کے منگو نے پی جن دو ان چی من پوشو پدے خبر باندے چی من جل گئی لتریو جواب نداو او دغه وجه چې زمون اخرنی جرګه چا د 15 جولای نه وروسته وشوه موږ وتلي وو د خپل اف آی آر کټ کوو زمونږ مشر په موږ باندې اف آی آر کټ کړ او داسې شو کاسې راکړو چې دا د دنیا په تاریخ کې یوې پارټۍ خپل ورکه لندې ورکړی یو ادارې خپل ملی نوکر لندې ورکړی څنګه دی چې په نیمه شپه باندې شوکاز راکو په سوشل میډیا باندې او هغې کې یو ورځ خو له شپې تېره شوه ځکه چې هغه ډیټ چې کومونه به هغه په نیمه شپه کې راکړه او سهار چې کېده ماسپښینه پورې بله نیمه ورځ پکې هم تېرې وه. عزیزانو موږ ولې هم په سوشل میډیا جواب ورکړو اوس استفاګانې ورکړې خو طریقه صحیح طریقہ دائی چی دا کمی پارٹی ورکرنا دا پارٹی مشران تا سی شکایتی نو آگا پا سیل بند لی پاپا کیا گا تا شوکاز نو تا سوال کی او پاگی کو تا آگا وجوہات ولی کی چی دا وجہ دا دا وجہ دا دا وجہ دا ولی تعلیم شوکاز نو تا دو کتا لدید وجوہات و ایکسپلینیشن مکا لدید سری چی چا تا شوکاز ملاو شوی دا آگا طریقہ دائی چی دا آگا شوکاز نو تا جواب ولی کی اگر شوکر نوٹس وسا مل گئے کہ پبن دے لبابا کی چیز آگا آگا پر مشران تو ہوئی کی اب اگر جی بیاسم پیسا لگے بس آگی ہوئی کی نمم تے پا سوشل میڈیا کے دری ورزے نوٹس راکو اگر یو ورز پکی تیرا شیو یو انیما پاتی وا نمم پا دے خبر پوشو چی دانو را معاملے چی دار بیزت ایدا عزت معاملے دل تخت مشوا نزک منگا استفا ورکړه په هم په شوکار نوټس کې ورکړه او بیا زما هغه ملګرو چې په دې ضلع سوات کې په دې بابوجو کې د ټولو تنظیمونو استفاګانې ورکړې دلته زموږ محترمو مشرانو د کلو صاحب رای خلکو مو استفاګانې ورکړې زه نن هغو ته سلام کوم. دا د سوات په تاریخ کې ډېر خلک ته پاټونه خو چا سره داسې نن داسې پښتو چانده کړې کوم چې زما ملګرو زما سره وکړه او زه هغو له دا تسلي ورکوم چې نن موږ په دې پاکستان مسلم لیگ کې شامل شو په دې کې هم ډېر دوانه خلک دی ډېر پویه خلک دی سیاست مداره خلک دی عوامي خلک پکې دی د دې قامي خلک پکې دی د ولس خاوندان پکې دی د وجو خاوندان پکې دی پدې کې له بازار بزنس مین دی پکې کارخانه دار دی پکې چې دا دومره خلک پدې پاټه کې جمع دی واقعي پدې کې دا ټول خلک ایڈجسٹ کیږي. زما دا یقین دی چې موږ او زموږ ملګرتیا پدې ډلې کې شامل شو. پښتو دا او یو وفاداری دا, وفاداری د خپل قوم سره, وفاداری د خپل کار سره, وفاداری د خپلې پاټۍ سره او دا هغه وفاداری و چې په ان پی باندې ما په پنځه مانی ډیر سره لو
خو مونږه پارٹی نو پرې خولې خو په اخر کې هغه یو داسې کار وکړو چې زمونږه هغه عزت نفس مجروح کو او مونږه دغه پارٹی پرې خودا او دا انجینیر امیر مقام صاحب په قیادت کې مونږه پاکستان مسلم لیگ جوین کو تو سوات د ترقی د دروازې د کولاوهلو یو لار جوړ شي 53 سال تا چې په کوم مهاد باندې جنگ وکړو تا کوم قربانیان یې وکړي هغه خلکو کوم اعتماد ته ستا نقصان ورساو نن انشاءالله دا په مونږ فرض دي چې ستا دا اعتماد دا شمله مونږ کوته کړو یوه په مسلم لیگ کې لاړه یوه په ایل پی کې او د ایل پی هغه سرکردګي جنډه ستاسو په لاس کې وه نن هغه جنډه لاړه او د دې سب سیلانی پرچم دلان دی د دې ملک ترقی د پاره یو شو ان شاء الله دا به دې ملک او د دې ضلع د پاره به ترقی یو سبب جوړیږي منګه په بار بار تاسو خاندان ته تا او د ټول سواد چې کم دی کم ان پی کم مشران چې په دې پارٹی کې خلک شامل شو هغه ته مبارکي ورکو ټول استعفا ورکړه او په مسلم لیگ ملک یو شموله ان شاء الله تعالی مرګرو سنچو مخکې چرته نه یې خفه کړي چرته یو چاته نه یې کینولي هم دقسې که خیرې پرې خدای د هغې نه سوا خدمت به وکړو او په هره سخت او په هره ستونزه کې به راسره ولاړو خو زه انجینیر امیر مقام صاحب ته چې ډېر عزتمند زموږ مشر دی دته یو څو خبرې کوم چې انجینیر صاحب زموږ دا ملګري چې دي دا ډېر غیرتیان دي او د دې دا پارٹی پرې خودل چې دا ډېر ګران کار و زمونږ نن ټوله ډله سره اعلان کوي خو ستاسو نه انشاءالله دا تب او توقع ساتو چې کارونه هر څه چې دي هغه الله تعالی کوي خو انجینیر صاحب موږ به چرته نه ستومانه کوي زمونږ د دې ملګرو کار چې کوي که موږ ذاتي وي موږ لهیې مه کوه خو زمونږ دا ملګري چې دي د دې به کارونه د دې پوښتنو لس کارونه دا هغه چې دی هغه په تاسو فرض دي او زه خو چې صحیح نه یم انشاءالله تعالی چې را روان وزیر اعلی چې دی هغه انشاءالله چې امیر مقام دی انشاءالله انجینیر امیر مقام دی.